الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. مو عزت مند اوریدن کو سرینے سی پرے سورۃ البقرہ درشم نمبر آیات تلاوت مو کو دین مخ کی آیاتوں کہ اللہ رب العزت دے خاص ہوئے عام نعمتونو ذکر وکو و انسانی ناشکرے و نافرمانے نے بچکیدنی ہدایت انسان تا وکو. نو اس پدی آیتونو کی ادی آیت نواری تر دی رکو تر آخری یعنی پدی لاس آیتونو کی اللہ رب العزت دی آدم علیہ الصلاۃ والسلام واقعہ ہم پدی سلسلہ کی ذکر کئی زکا چی کمو جو گرون نعمتون پا دوا قسم بوندی دی. یو حق نعمتون دی چی انسانی محسوس کئی لکا خوڑن چن مال دولات کور جیداد وغیرہ دا انسان محسوس کئی دا نعمتون. دویم نعمتون آغا دی چی آغا یعنی عزت شو آبرو شو خوشی شو علم شو نو دا دویم قسم نعمتونه دی. نو په تیرشوی آیتونو کې الله رب العزت دغه ظاهری نعمتونه چې دي نو هغې ذکر یې وکړو. نو اوس په دې آیتونو کې بل قسم د نعمتونو الله ذکر کوي. یعنی موږ یې تاسې پلار نیکه آدم علیه الصلاۃ والسلام ته علم دولت ویر کړی او الله فرمای تاسې آبا او اجداد او تاسې نیکه چې هغه حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام الله فرمایي چې موږ هغې ته علم نعمت ویر کړی او بیا موږ آدم علیه الصلاۃ والسلام چې دی نو هغه مسجود ملائکه جوړ مو کو عزت مو ویر کو چې ملائکو حضرت آدم علیہ الصلات والسلام تسجدہ کا یو عزت مویر کو او توسی تمو دا نعمت دیر کو جی توسی دی آدم علیہ الصلات والسلام اولاد دی بندی فخرو کی توسی. نو خلاصہ دادا ایدی آیتونو چکلہ اللہ رب العزت پر دی دنیا کی دی تخلیق آدم و دی آدم علیه الصلاة والسلام ای خلافت ای قیمانی ای رداو کا چه زی آدم علیه الصلاة والسلام جوڑا ما و بیا اللہ رب العزت فرشتون پا ظاہر ای آغی ای امتیان اخستنی چه دی اس اخپل ای رداو ظاہر کی فرشتو تی عرضو کو اللہ رب العزت چې زه آدم علیه الصلاة والسلام جوړوم یو انسان جوړوم تاسې څه رایه ده په دې کې امتحان وی فرشتو په دې کې اشاره وه چې دغه فرشتې په دې معامله کې خپل ډیسیژن خپله فیصله او خپل اظهار دی خپل رایې وکړي. چې فرشتو نه الله رب العزت دا پښتنو کا چې زه یو انسان جوړوم چې کله دا اراده الله رب العزت او کا نو فرشتو عرض وکړو خپله رایه ویر کا
چې په انسانانو کې خو به داسې خلک وي چې هغې به فساد کوي، هغې به وینې تلی وبل، او هغې به په دې ځمکه کې جنګ جګاړې کوي. نو هغې ته یې ځمکې خلافات وایي، هغې بچوي وایي ځمکې انتظام په اوله کوان. دا خو یعنې موږ په دې پوهې کې نه راسي چې ویلې یعنې داسې انسان ته جوړی. فرشتو دا خبره ذکر کړه چې د هغې پاره خو فرشتې چې دي نو هغه زیاتې مناسبې دي، چې فرشتې هغه یعنې ځمکې او بیا دې خلیفه جوړ شي، نو دې پاره خو فرشتې بهترې دي. ځکه چې فرشتې فطرت د فرشتو دا ده چې هغه نیکي کوي، وایي ګناه یا هغې نه ممکنه نه ده چې هغه ګناه وکړي. فرشتې مکمل اطاعت کوي، نو دې واجه نه دنیا انتظام چې ده نو هغه به هم فرشتې پخپله وکړي. الله رب العزت یې هغې هغه رایه چې کومه وه نو هغه یې یعنې ونخسته یې هغې رایه، خو الله رب العزت هغې ته یو خو دا جواب ورکړو چې تاسې ازمکې خلافت او ازمکې حقیقت او ازمکې ضروریات سامان نه تاسې واقف نه، زه په خپله یعنې هر څه چې دي په هغې باندې زه علم لرم. او دویم په دې طریقې الله رب العزت جواب ورکړو چې آدم علیه الصلات والسلام ته په فرشتو باندې ترجیح ورکړه، او فرشتو باندې آدم علیه الصلات والسلام ته فوقیت او مرتبه او عزت ورکړو. و علم په مقام کې آدم علیه الصلات والسلام رتبه چې ده نو هغه الله رب العزت ذکر کا، او دا خبره ذکر کا فرشتو ته چې ازمکی خلافت ای پورا ازمکی مخلوق چې کوم نمونه دي په دې ځمکه کې کومو سیزونو نومونه دي سیزونه دي یا هغې نومونه یې زده کوم دا چې دي نو دا ټول ضروري دي. نو دې واجې نه فرشتو هغه خبره چې وه نو هغه الله رب العزت یعنې ونه منله. او الله رب العزت فرمایي چې انی اعلم ما لا تعلمون، زه ډېر څه پوهېږم په هغې څه چې تاسې نه پوهېږي. نو دغه واقعات چې ده نو دا الله رب العزت ذکر کوي په دې آیتونو کې. زکا اللہ فرمائی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ او کلچِ اُوِلْ رَبْسْتَ لِلْمَلَائِكَةِ فَرِشْتُوْتَ اِنِّي جَاعِلٌ يَقِينًا زَجُرَوْمَ فِي الْأَرْضِ پَزْمَكَ كِ خَلِیفَةً خَلِیفَا. چھے آپ یعنی فیصلے کی فرشتوتا اللہ رب العزت دا خبرہ ذکر کا چیزا پزمکا کی یو خلیفہ جوڑاوم یو نائب جوڑاوم، نو تاسې څه رایه ده؟ اوس دلته کې فرشتو نه پشتن کوان یا مشوره اغستن، نو د هغې څه معنا ده چې الله رب العزت فرشتو نه مشوره اخلي؟ ځکه چې مشوره خو انسان هلته اخلي کله چې یوې مسالې باندې مختلف طرفونه وي په یوې مسالې کې، او په هغې باندې انسان خپل علم پوره عبور نه لري، نو نورو خلکو یا عقلمندو خلکو نه به انسان مشوره اخلي. نو اوس دلته الله مشوره اخلي نو دې څه معنا ده؟ ځکه چې الله رب العزت چې ده نو هغه خو په هر سیز باندې عالم ده. نو الله رب العزت فرشتو نه مشوره ویلې اخیسته، نو دې جواب چې ده نو هغه مفسرین ویل کړی ده چې په حقیقت کې دلته مشوره اخستن مقصد نه و، نه یې هغې ضرورت و، مګر یو صورت چې ده نو هغه مشورې جوړ کړلی شو چې په هغې کې مخلوق ته یې مشورې تعلیم هغه یې ورته ویرکو الله رب العزت چې تاسې ګوره مشوره کوې. څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به صحابه کرامو نه مشوره اخیستله، او بیا په قرآن کې راسي و امرهم شورا بینهم، چې تاسې ته یو کار راشي نو په هغې کې یعنې تاسې مشوره کوې. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب وحی ہو، خبیب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخپل و ملگر سر مشورہ کولا، خب پدی کی یعنی پدی مشوری کی امت تا یو سنت چی دین و آغی جوری کونی پورا اللہ رب العزت چی دین و آغا یو تعلیم ویر کو چی گورا توسی ہم پا اخپلو کی صدا سی خبر روشی نو مشورہ کوئے پا اخپلو کی، نو ام دغا واجہ دا چی دا سی سا معاملہ روشی نو اخپل و مشیران سر پا آغی کی مشورہ کون، حکم کور کې چې مشورې سره حکم کور وشي نو هغې کې الله رب العزت خیر اچوي.
وکوم کور چې بغیر د مشورې نه وشي په خپل سر باندې یو کار وشي نو هغې کور کې بیا خیر چې ده نو هغه دمره نه وي چې څومره په مشورې سره کار وشي نو په دې کې یوه فایده چې کومه ده نو هغه خو دا ده چې امت ته او خلکو ته مشورې تعلیم پکې ویل کوي چې ګوره تاسو ګوره مشوره کوئ او دویمه فایده چې ده نو هغه هم د قرآن الفاظ نه معلومیږي چې د مشورې دویمه فایده دا وه چې انسان ای پیدایش نه مخکې مخکې فرشتو دا سوچ کو چې کنې موږ نه زیات افضل او لوی مخلوق چې دی نو هغه الله به پیدا کړی نه دی او نه به پیدا کوي ځکه چې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې آدم علیه الصلاة والسلام پیدایش نه مخکې فرشتو په خپلو کې وی چې لن یخلق الله خلقا اکرم علیه منا ولا اعلم یعنی الله تعالی هیڅ یو مخلوق موږ نه بهتر او موږ نه پوه مخلوق چې دی نو هغه بل نه دی پیدا کړی نو الله تعالی په علم کې خو چې داسې به یو مخلوق پیدا کوم چې هغه به په ټولو مخلوقاتو کې ټولو نه افضل او ټولو نه پوه مخلوق وي نو دې واجې نه فرشتو په مجلس کې آدم علیه الصلاة والسلام پیدا کونې په ځمکې نائب جوړونې ذکر یې وکړو چې هغه خپل خیال اظهار وکړي نو ځکه الله فرمایي واذ قال ربک او کله چې وی رب ستا للملائکه فرشتو ته انی جاعل یقینا زه جوړوم فی الارض په ځمکه کې خلیفه یعنی نائب قالو اتجعلو یعنی ځمکې نائب بوي ځمکې خلافت بو کوي دا نه چې کنې الله نائب بوي چې الله مثلا نعوذ بالله الله نه وي نو هغه به یا هغې په ځای باندې کار کوي نه یعنی هغه به ځمکې خلیفه وي ځمکې چې کوم خلافت ته نو ظاهري طور باندې به آدم علیه الصلاة والسلام چې دی نو هغه په ځمکه باندې خلافت او بچوي کوي قالوا اتجعلوا الملائكة اتجعلوا يا جوړوي فيها پدې ځمکه کې مې يفسدوا غسوک چورانه به کوي فيها پدې کې فرشتو عرضو کې الله ته به اوس داسې مخلوق جوړی چې هغه په ځمکه کې ورانه کوي ویسفک الدماء او تویوي به وینې په ناحقه سره یعنی دغه انسانان چې دي دا خو به وینې تلی نو دا فرشتو ته چېرته نه پاته ولګېدا نو مفسرین فرمایي چې الله رب العزت د هغې خبر ویل کړی او چې دا به داسې مخلوق وي چې دی به ورانه هم کوي ونحن نسبح او مون خو پاکي وایو بحمدکا سره د ستاینې ستانا الله موږ خو داسې مخلوق یو چې موږ خو پاکي بیانو تا هر وخت یعنی ذکر اذکار او تسبیح کوو بحمدکا هر وخت تا تعریف کوو ونقدس لکا تا په پاکي سره یادو یعنی تا ذکر کوو او تا اوچتوالی چې دی نو هغه هم موږ بیانو قال اني افرمائل والله تعالى اني يقينا اعلم خطوي دما پاغ سبان دي لا تعلم چتا سو پاغين پويگه ز شپوي جمز ادم عليه الصلاه والسلام جوړوم يا يو انسان جوړوم نو توسي چي اي چي رمج در شخه لګي ودا په پزمکه کې ورونه کوي او توسي پاغه باندې اعتراض کوي نو الله ورته هغې جواب ورکو چې تاسې ازمکې خلافت نه او ازمکې ضروریاتو نه او ازمکې خلقت نه تاسې خبر نه نو زه په هغې باندې ښه خبر یم ماته یعنی هر څیز چې دی نو هغه شا پاته ده الله رب العزت ورته دا جواب ورکو وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة اس پدی آیات کی اللہ رب العزت ذکر دے ہاغ سبب دے فضیلت دے آدم علیہ الصلات والسلام ذکر کئی چہ آغا سبب دے اے پورا دے خلافت دے زمان کی او دے سبب تا اشارہ شوی دا پدی قول کی چہ ما لا تعلمون تو سے پاگ نہ پوئی جے چہ زپ سب پوئی جمع وعلم آدم الاسماء اللہ رب العزت وشیلو آدم علیہ الصلات والسلام تا اسماء ټولو سیزونو نمونه یعنی کوم چې ضرورت سیزونه دي پس مکه کې نو هغه سیزونو نمونه چې دین هغه الله رب العزت آدم علیہ الصلات والسلام تا وشیلو چې کوم سیزونه پس مکه کې یا ازمکه پورا کوم سیزونو ضرورت ته نو هغه سیزونه چې دین هغه
الله رب العزت یاغي ټول نمونه ادم عليه صلوات و سلام ته وشيلو بیا د یاغي نورستو هغه سيزونه چې دین او غایب په ملائکه باندې پیش ثم عرضهم ان دغه سيزونه چې کوم سيزونه نمونه ادم عليه صلوات و سلام ته شيلو نو دغه سيزونه نمونه چې دي نو هغه الله رب العزت په ملائکه باندې پیش کو والله فرمایلو انبئوني باسماء هؤلاء چې دې سيزونو نمونه چې دي نو هغه ماته خبر راکړه ماته دې سيزونو ان کنتم صادقین که تاسو دا دعوا کوئ چې موږ ډېر یعنی پاک مخلوق یو او موږ اطاع عبادت کوونکي یو نو که تاسو یعنی رښتیا یې نو تاسو دې سيزونو نمونه چې دي نو هغه موتا ذکر کے چھدو کم کم سیزو ندی نوزکا اللہ رب العزت فرمائی وعلم آدم الاسماء او اخد لآدم علیہ الصلاة والسلام تاسماء نمونا دا طولو سیزونو سرا دی آغی دی فیدونا چھدو سیز دا ایدی دو فیدا دا دو پلانے سیز دا ایدی دو فیدا دا ثم عرضهم بیا وړاندې کړل دغه سیزونه علی الملائکه په فرشتو باندې بیا د هغې نه وروسته هغه سیزونه چې دي نو هغه یې فرشتو ته پیش کړو فقال پس وویل الله تعالی انبئونی خبر راکړی ما ته باسمائی هؤلاء په نومونو او فائدو د دې سیزونو کې د ادیپلونیز ادې څه نوم دی او ادې څه فایده ده ان کنتم صادقین کہے تاسو رشتینی ان کنتم صادقین یعنی کہ تاسو رشتینی ہے په خپل دعوی کې نو بیا ادغه سيزونو نمونه چې دین هغه وشه مشته نو اوس هغه سيزونو نمونه فرشتو غوچته زده کړی نو او ادم علیه الصلاۃ والسلام ته یا اغی سیزونو نمونه چی دی نو آغا اللہ رب العزت شیلی و یار سیزونو چی دی نو آغا رب شیلی و فرشتو خود اغی سیزونو نمونه چی دی نو آغا ازدکری نو اوز دا اللہ رب العزت آدم علیہ السلام و سلام تا فضیلات ورکی پا فرشتو باندی زکر چی فرشتو تا بو سیزونو نمونه نمیرسی نو آدم علیہ السلام و سلام چی دی نو آغا بورتا نمونه وشی آدم علیہ السلام و سلام تا ویرسی فرشتو تا نمیرسی نو علم چی دی نو آغا آدم علیہ السلام و سلام زیاد شو نو علم واجه نبو آدم علیه صلاة و سلام تا اللہ رب العزت فضیلت و مرتبه ویرگی نو کلا چی اللہ رب العزت دغا سیزون پا فرشتو بانده پیش کو چی دی سیزون و نمون سرا دی دی فیدو نوشه نو اس فرشتی ور تا خپل جواب ذکر کئی قالو سبحانکا او الملائکو پاکی دا تالرا فرشتو وی سبحانکا اللہ تو لپاکی و بزرگی چی دانو آغای توی پارا دا لا علم لنا نشت دے اس پو آمون لرا مصر خو اس علم نشت دے مصر ایدی اس علم نشت دے قال یا آدم اویل اللہ تعالی اے آدم علیہ الصلاة والسلام انبئهم بی اسمائیم خبر ورکڑ دیت پنمونو او فیدو دی سیزنو دیتا اس وشیا یہ آر یو سیس چی دینو آگے دیتا نم وشیا ورسرا چی دینو آگے فیدی چی دینو آگا ہم دیتا وشیا فلما انبعہم پس ہر کلا چی خبر ورکڑو حغویتا بی اسمائیم پنمونو او فیدو دا آگے سیزنو آدم علیہ السلام و سلام چی کلا آگے فرشتو تا آر یو سیس نم او آر یو سیز فیدا وشیلا و چی کلا آغی دا فیدا و دا نمونه ووریدو پویشو چی آدم علیہ السلام و سلام خو علم زیاد تا قال اویل اللہ تعالی علم اقل لکن آیا نویلی ما تاسو تا انی اعلم چی یقینا زپویگما غیب السماوات پپٹو سیزونو دا اسمانونو والارض او دزمکی یعنی دو بیان او تفصیل دی مالا تعلمون دے لائلیو کنا چی زب بویجم پا آگے سے چی لا تعلمون تو سی پا آگے نپویجے
نو هغه تفصيل الله رب العزت ذکر کو چې اني اعلم يقينا زپوي غم غيب السماوات پپټو سيزونو د اسمانونو ول ارض او د زمکي کوم سيزونه چې پټ تي په اسمان کې او په زمکه کې پاغي باندې زپوي زمانو غيب علم صرف او صرف يا الله سره ده الله نه الوه کاغه پیغمبران دي کاغه فرشتي دي نو پټو سيزونو علم اچا سره نشته صرف يا الله سره ده په غيب باندې الله پوي وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَزَپُئِگَم پاغی ستا سوی چخکار کوي پس ارغان چې کوم سی زونه توسي کوي نو زپاغی پوند پویژم وَمَا كُنْتُمْ أَوْ پاغی سچتا سوی تکتمون پټوي نو پپټ او پس ارغان سی زونه باندې الله فرمای چې توسي یعنی زپهار یو سیس باندې پویژم نو ما تبدون نه مراد هغه قول دی هغه ده چې اتجعل فیها من یفسدو چې آیا ته به جوړوي په ځمکه کې هغه چې آبو فساد کوي نو دا خو څرګنده خبره فرشتو کړې وه نو الله فرمایي چې زه په هغې باندې ښه پوهېږم او ما تکتمون یعنی هغه چې په زړه کې کومې خبرې چې دي نو هغه پټې ساتلې وي نو په دې ټولو رازونو باندې الله رب العزت چې دی نو هغه ښه پوهېږي مفسرین لیکي چې د دې واقعې نه معلومه شوه چې انبیاء علیهم الصلاة والسلام هغه افضل دي د ملایکو نه ځکه چې علم دا علم چې کوم دی نو دا افضل دی د عبادت نه علم دا د عبادت نه غوره دی بهتر دی چې انسان چې دی نو هغه علم یې زده کړي قرآن علم او حدیث علم خواه او معلم هغه بهتر دی د متعلم نه یعنی معلم استاد کوم چې استاد وي څوک یعنی قرآن شي یا حدیث شي نو دا بهتر دی هغې چا نه چې کوم خالق یې زده کوي نو استادانو قدر په کار وي او دا معلومه شوه چې علم کې چې دی نو هغه زیاتی هم راتلل شي انسان کوشش وکړي نو هغه علم کې زیاتی هم راتلل شي نو به هر حال په دې واقعې کې آدم علیه الصلاة والسلام پیدایش واقعه چې کومه وه نو په دې کې الله رب العزت آدم علیه الصلاة والسلام او د انسانانو برتري او د انسانانو افضلیت چې دی نو هغه ذکر کو په فرشتو باندې چې کله یو انسان یعنی هغه ښه انسان وي به خاص کر چې انبیا وي نو انبیا چې دي نو هغه به فرشتو نه افضل دي یعنی هغه فرشتو نه چې کومې څلور غټې فرشتې دي او بیا عام انسان مؤمن چې دی نو هغه یې عامو فرشتو نه افضل دی او ګنهګار چې دی نو هغې نه فرشتې افضلې دي نو دې واقعې کې د آدم علیه الصلاة والسلام په دې واقعې کې الله رب العزت انسان افضلیت او بهتري چې دی نو هغه ذکر کړله اس پر پسی آیتونو کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ مخی واقعی کی دی آدم علیہ الصلات والسلام فضیلت پا فرشتو باندی سرگان شو او دلائلو نا خبر ثابت شوا چی اخلافت پورا اکوم علوم و ضروراتو اگا ٹھول پا آدم علیہ الصلات والسلام کی موجودو او ملائکو تا بازی علوم چی دینو اگا حاصلو او جنات چې دي نو هغې ته خو ډېره کمه عیسی عدې علومو حاصله ده څنګه چې پوس تفصیل یعنی تیر شوی ده نو به هر حال انسان فضیلت او برتري چې ده نو هغه په فرشتو باندې کله چې یو انسان نیک وي نو د هغې فضیلت په عامو فرشتو باندې زیات دی او انبیا چې دي نو هغه د افضلو پرشتو چې څلور کوم دي نو انبیا یې هغې نه هم غوره دي او افضل دي دا اهل سنت والجماعتو مسلمانانو دا عقیده ده اس پا دی آیتونو کہ اللہ رب العزت دا خبر ذکر کئی چی آدم علیہ الصلات والسلام تا اس اجدے کونی حکم فرشتو تا اللہ رب العزت اکو چی آدم علیہ الصلات والسلام تا فرشتا ہوکے فرشتو تا حکم اکو چی تو سے آدم علیہ الصلات والسلام تا سجدہ ہوکے خمخ کی وہ پا کی ذکر کی جی چی سجدہ ٹولو کا سوا د ابلیس نه ابلیس ونکا نو دې نه ثابته شوه چې سجده آدم علیه الصلاة والسلام ته
په هغه وخت کې چې څومره ذوي العقول مخلوقاتو نو هغې ټولو فرشتو او جناتو دا ټول چې دي نو په دې کې داخلو سجده یې کړې وه. خو صرف فرشتو ذکر یو کو ځکه چې هغې ټایم کې ټولو نه افضل او اشرف مخلوق چې دی نو هغه فرشتې وې. نو آدم علیه الصلاة والسلام ته تعظیم پورا سجدې حکم چې دی نو هغه الله رب العزت وکړو چې آدم علیه الصلاة والسلام ته سجدا وکړي. تاسو دې آیات کې فرشتو ته الله حکم ورکړی دی چې آدم علیه الصلاة والسلام ته سجدا وکړي. سورة یوسف کې حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام والدین ورونه چې کله مصر ته ورسېدو نو یوسف علیه الصلاة والسلام یې پورې سجدې ذکر راغلی دی وخرو له سجدا، یعنی هغې په سجدا باندې پرېوتو. خو پوه شئ په دې خبره باندې چې دا سجدا ګوره عبادات پورا نشي کېدی، ځکه چې الله نه الوا عبادات پورا بل چا ته سجدا کوم دا شرک دی او کفر دی. نو دې واجې نه چې دا سجدا چې کومه وه نو دا ګوره عبادات سجدې نه وي دي انبیاو ته. په هیڅ یو شریعت کې عبادات سجدا سوا دی الله نه بل چا ته نه ده جویدا، صرف یک یو الله تبو سجدا کوي عبادات والا. پاتې شوې دغه سجدې چې دا کومې آدم علیه السلام یا یوسف علیه السلام ته شوي دي نو دا سجدې چې کومې دي نو دا په انبیاو سابقینو په شریعت کې چې مخکې کوم انبیا تیر شوي دي هغې په شریعت کې لویو ته تعظیم او د سلام پوره سجدا هغه جایز وه، تعظیم پوره ښه اداب پوره. خو موږ په شریعت کې دا چې دا نو دا منسوخ شوي ده دا سجدا، او کوم چې ښه خلک دي نو هغې تعظیم پوره صرف سلام او مصافحه اجازت چې دی نو هغه ورکړل شوی ده. رکو سجدا او مونځه کې چې څنګه لوس تړي انسان دا هم ګورئ په موږ په شریعت کې یې چا په آدابو کې یې چا په تعظیم کې دا هم مانی دي چې رکو به چاته نه کوي سجدا به نه کوي. په مونځه غوندې داسې لاسونه چې وتړې و هغې ته یعنی ولاړ وې نو دا هم جایز نه دي، نو سجدا خو لرې خبره ده. نو دې واجې نه دا سجدې چې وي نو دا مخکېني امتونو کې تعظیم پوره دا جایز وي، او اوس چې کومې دي نو دغه منسوخ شوي دي دا سجدې. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ أَوْكَلَ چِهُوَ الْمُنْ مَلَائِكُتَا اُسْجُدُوا سِجْدَ اُقْرَي لِآدَمَ آدَمَ عَلَيْهِ صَلَاةُ وَالسَّلَامُ تَا فَسَجَدُوا نُسِجْدَ اُقْرَ ٹولو إِلَّا إِبْلِيسُ مَگر إِبْلِيسُ اُنَكْرَا، یعنی ٹولو سجدہ اوکا سمرا چه پاگا ٹیم کی سمرا مخلوقو اغی ٹولو سجدہ اوکا إِلَّا إِبْلِيسُ مگر کچا و نکن و آغا ابلیس و چیاغی سجدہ و نکن. ابلیس سو کو ابلیس انکارو کو ابلیس ابلیس مونا چی کو مدان و آغا نا امیدہ دی رحمت دی اللہ تعالی نا دا ابلیس مونا دا انہوں میں پسرنیانے کی عزازیلو دا ابلیس نوم چی دین و آغا عزازیلو و عبرانی جوا که حارس نموی داغی حارس اس ابلیس سو کو نو ابلیس پا برا کی اختلاف ده چه دا دی ملائکو دی جنس نده یا دی جن دی جناتو جنس نده. نو سرینه قول بعضی مفسرینو ذکر کرده ده چه دا دی ملائکو دی جنس نده، او بعض مفسرین فرمائی چه دا چه ده نو دا ای جنات و ای جنس نده، جنات یعنی پیریون چی کندی نو دا ای آغه ای جنس نده، او دا چی کم ده نو دا غابو پا عبادات کی هر وقت مشغول و عبادات بو کولو دا غی. نو چی عبادات کولو نو کله چې دغې تکبر وکړو لویي وکړه نو بس الله رب العزت څه وکړو، الله رب العزت هغه یعنی ورټلو دا دې رټلی شو نه شو هغې باندې لعنت وکړلی شو. تکبر چې دی نو دا انسان یعنی ډېر ته بویه کې انسان غورځوي تکبر. دې واجې نه سرینه تکبر چې شوی دی نو هغه دغې ابلیس کړی
می تکبر ویلوینه ځون سوتن پکور دی کاغه پار سه باندې وی په وسړی سره علم بیا په علم تکبر کوي یا وسړی سره مول دولت بیا په هغه باندې تکبر کوي یا وسړی سره انسان سره اولاد بیا په هغه باندې تکبر کوي کا جیدود بھی ورسرا لوی گوڑی بھی ورسرا پاگی موندے تکبر گئی نو دا چی دے نو دا انسان یعنی دیر لڑی کان دا کی غرزی دا گا تکبر پا اس جو حالات کی لوی او تکبر ندے پکور چی زد تکڑایم یا مو اولاد جوتے یا مو سر مول جوتے زکر چی دا شیطان تکبر کڑو نو اللہ رب العزت دا گا شیطان چی گم دے نو دا جونات گوندے بہترین ذہن نی رو گستو نو اسو ما حدیث کی روسی چی چا پس رکی ایوا ذرہ ہم تکبر بینو آغا بو جانت تا نشی دخلی دارے نو زکا اللہ فرمائی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اَوْكَلَ چِوَئِ الْمُلْمَلَائِكُ تَا اُسْ جُدُو سِجْدَ اُکْرَ لِآدَمَ آدَمَ عَلَيْهِ صَلَاةُ وَسَّلَامُ تَا فَسَجَدُو نُو سِجْدَ اُکْرَ ٹُولُ إِلَّا إِبْلِئِسْ مَگَرْ إِبْلِئِسُ وَنَكْرَ أَبَا إِنْكَارِوْكُمْ وَسْتَكْبَرَوْ زَانِلُوِ اُگَنُو یعنی تکبر یو کو وزانی چی دینو آغا اوچھتو گانو لوی یو کا تکبر یو کو وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اَوُو دَيْدْ كَافِرَانُنَا بس انکار کون کو نا یعنی کفر ہم یعنی انکار کونی تیلے شی اللہ فرمائی چی دا چی دینو دائی کافرانونا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ اسی دی زنا اللہ رب العزت آدم علیہ الصلوۃ والسلام او بیا بی بی حوا چی دا یا آدم علیہ الصلوۃ والسلام شزا دے آغی واقعہ ذکر کی جاگے پا جونات کیو زکر چی بس آغا اللہ رب العزت پیدا کو و بیا آغی چی دینو آغا پا جونات کیو سی دلو آغی نو دو آیتون چی دینو دو آدم علیہ السلام و سلام ای واقعی یعنی مکمل کی دن پا دی آیتون باند کیجی چی پا دی کی بیان شوید چی کل آدم علیہ السلام فضیلت عزمکی خلافت پورا صلاحیت پا فرشتو باندے سرگان شو فرشتو دا خبرہ امن اللہ چی واقعی آدم علیہ السلام عظمت و مرتبے والا دے و ابلیس اخپل تکبر و بیا معارضائی چی اللہ رب العزت سر اوکا مخی بروسی سورہ اعراف کی ابلیس چی کو بھی خبری دی ایدی واقعی پا وقت کی اللہ رب العزت سرے یو بحثو کو ابو مخ کی روسی پا سورہ اعراف کی نو دغی معارضی پا واجنا کافر شو وی جنات نی رو استلو نو آدم علیہ السلام و سلام و دیاغی بی بی حضرت حوات دا حکم ملو شو چی توسی دوڑا پا جنات کی ہو سے و ایدی نعمتونو نا فیدا بھی چتوے خو ایوی ونی پورے ورطا ہدایتو کو چی گورا دی ونی تا بنا نجدی کیجی ای دی ای خوڑنی نبو مکمل پریس کوئے اس شیطان چی آدم علیہ السلام ای واجنا آمر دود شو و آغا پس رکی دا خبر خوا چی پس طریقی باندی مکاو مومی و بیا دی آدم علیہ السلام تا سنسیاتو کی و آغی دوڑا چی دینو آغا مکای اومون دا دی ابلیس شیطان مکای اومون دا و دا دوڑای چی کم دی نو دای آغی ونی خوڑن پاندی مجبور کو آغی اوانا چی دا نو آغا او خوڑلا نو آغی ایوانی خوڑن ایواج نا دی دوڑو تا حکم ملاو شو چی توسی اس لارش ازمکی تا و دای ور تا هم اووی چی گور ازمکا کی چی توسی اسی دن دی گور آبو جانات واندی اسی دن نوی بلکہ آل تا بو اختلافات پی آل تا بو دشمنے وی نو آل تا اجون دا مزی چی کمی دی نو آگو را نپورا کیجی پا دنیا کی نو آدم علیہ السلام پا دغی خبر باندی خبردار شو چی ابلیس ورد کما وسوسا پس رکی اچھو لیو توبایو استلا اللہ رب العزت یاغی اتوبا قبول کا
خو مگر پزمکه باندې اوسیدنې حکم چې دی نو هغه به دستور قائم و او دا اطلاع ورته وکړه آدم علیه السلام ته چې موږ طرف نه ای وحی په ذریعه باندې کوم احکام چې تو ته دیر شي نو یا هغې به اطاعت کوي. نو کله چې د هغې اطاعت وکړي یا الله حکمونه ومني نو هر یو غام نه او هر یو ډور نه به تو ته نجات ملویږي. او څوک چې الله احکاماتو نافرمانی وکړي اعراض وکړي د هغې نه نو هغې پورې جهنم عذاب چې دی نو هغه تیار شوی دی. نو په دې آیتونو کې الله رب العزت دغه واقعیا د آدم علیه الصلاۃ والسلام او د بی بی حوا چې دی نو هغه ذکر کوي. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه او وی مونږ الله فرمایي یا آدم اے آدم علیہ السلام اسکن وسا انت وزوجک الجنت او بی بی ستا په جنت کی. دا واقعا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ای تخلیق او د ملائکاو د سجدی نه چې هغې سجده وکړي هغې نه ورستو ده. نو بعضې مفسرین فرمایي چې دو تخلیق یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام ای پیدایش واقعه او سجدی واقعه دا ای جنات نه بار چته شوي ده یا هغې نه ورستو دو جنات ته داخل کړي دي. خو لیکن دا الفاظ یعنی یقینی نه دي بلکې دا هم کیدل شي چې الله رب العزت آدم علیہ السلام په جنات کې پیدا کړی وي او بیا سجدی واقعه چې دا نو هغه هم په جنات کې وي. نو دی واجه نه الله فرمایي وقلنا عمومی مونږ یا آدم اسکن اے آدم علیہ السلام اسکن ووسا انت وزوجک الجنت او بی بی ستا په جنت کې. وکلا منها رغدن او خوراک کوي دواړه د دینا رغدن فراخا یعنی په وسعت سره رغدن یعنی ډیر خوراک کوي تاسو حیث شئتما هر ځای چې خوښه شي ستاسو پسې کوم ځای نه چې تاسو زړه غواړي یا هغه ځای نه خوراک کوي. رغدن عربي لغت کې هغه نعمت او رزق دی چې کومې حاصلونې پوره سړی محنت او مشقت نه کوي او دمره ډیر وي دمره ډیر وي چې هغې کمیدنې یا ختمیدنې هیڅ خطره نه وي. نو مانا دا شوه چې آدم او حوا علیهم الصلاۃ والسلام ته الله رب العزت وفرمایلو چې جنات مې وي دا په کلو طبیعت سره استعمالوي خوری یا هغې حاصلونې پوره تاسو ته هیڅ ضرورت نشته دی او نه دا فکر کوي چې کنه دا به ختم شي. نو ځکه ورته الله فرمایي وکلا منها خوراک کوي دواړه منها د دینا یعنی جنات نه رغدن فراخا په وسعت سره په خپل طبیعت سره حیث شئتما هر ځای چې خوښه شي ستاسو کوم ځای نه چې تاسو زړه غواړي بس هغه ځای نه خوراک کوي تاسو چې کوم ځای نه تاسو طبیعت غواړي بس هغه ځای نه تاسو خوراک کوي. الله رب العزت ورته دا حکم وکړ ولا تقربا هذه الشجره اوس ورته یو خاص ونې طرف ته ورته اشاره وکړه چې ولا تقربا من ذکی هذه الشجره دی ونې ته دته نږدې ماسه. اصلي مقصد دا و چې دې میوه ما خوره تاسو مگر زیات تاکید پورې ورته خبره دا ذکر کړه چې ګوره نږدې ورته ماسه او مطلب دغه دی چې خوړنې پوره دې ته ماسه توسي اوس دا کومه ونه وه څه شی قرآن مجید یې هغې نوم ذکر کړی نه دی او چېرته په مستندو احادیثو کې هم د هغې ذکر نشته چې دا کومه ونه ده. بعضې ائماو تفسیر چې دي تفسیر بعضې مفسرین هغې لیکلی دي چې بعضې فرمایي چې دا غنم ونه وه بعضې فرمایي چې دا کویر ونه وه بعضې فرمایي چې دا وینځارو خو مگر قرآن و حدیث چې دی نو هغه ذکر کړی نه دی. نو دې واجې نه یعنی موږ ته اوس معلومات نشته چې دا کومه ونه وه خو به هر حال الله رب العزت ورته په ګوته کړه چې کنه دې ونې ته نږدې ماسه فتکونا من الظالمین
کنیشب دوان د گونګارونا کدی ته نشدوش و زکه چې الله مانی کو اوس چې الله کوم سیز مانی کی نو لہذا هغه نه منی کی دن پکور دا اوس په دې کې مسله راوځي وا چې اوس کن انت و زوجک الجنه چې آدم علیه السلام او حوا علیه السلام دوړې پورا یہ جنات ذکر یو کو نو پدی کی خو اللہ رب العزت ام مختصر الفاظ سر دایل شو چی اس کو نا الجنہ یعنی تو سے دوڑا پا جنات کی اسے خو انتا و زوجو کا تا و تو شزا نو پدی کی مخاطب چی دے نو آگائی آدم علیہ السلام یعنی تا و دی تو شزا دا سی ورطیل شو چی تو سے دوڑا پا جنات کی اسے خو نا ورطیل چی تا و دی تو شزا نو دی کی وا مسئلہ دار ہوا تھا چی ای شز پورا ای رہائش انتظام دا خوند زیموری دا ای شز پورا کور وغیرہ او ای رہائش انتظام چی دینو دا ای شز خوند زیموری دا بے ورطا پیدا کئی دویما مسئلہ دار ہوا تھا چی پا اسی دن کی شز چی کم دانو آب خوند تابیوی چې په کوم کور کې خوند اوسیدن غواړي نو په هغه کې به دا ښځه اوسي کوم کور چې خوند غواړي چې په دې کور کې اوسیدن ده نو بس ښځه چې ده نو هغه به هغې سره په هغه کور کې اوسي مطلب دی خوند دی اوس هغه وغواړي چې وځای کې هغه کور اخلي که لرې دی که هغه نژدې دی که ښه کور اخلي که هغه بد اخلي اوس یې هغه خپل واس مطابق دی نو دا شزا چی دانو دا بغی خوان سر پا اخ کی کور کی ووسی نو اللہ رب العزت اور تو فرمائیو چی تو سی دوڑا جنات کی ووسی و دی جنات کی مجی سزڑا غوری خورے خوی واون ایور تو شیلا چی دی ونی تا تو سی ما نیج دو کیجے تا نیج دو شوی نو تو بو تو سی ویا یعنی شا خبر بو نوی تو سی پورا مناسب بو نوی تو سی پورا چی دی ونی تا تو سی نیج دو شی فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ اس پا دی آیوت کی اللہ رب العزت خبر ذکر کئی چی کمی وننا اللہ رب العزت آدم علیہ السلام منی کڑو نو آغی ونی تا آدم علیہ السلام چی دینو آغا پا غلطے سرا شیطان اخپل کوششو کو و آدم علیہ السلام و سلامی شوی کو زلت فا ازلہما زلت منا عربے کی یعنی لغزش تیلشی منا دو دا چی شیطان آدم و حوا چی دینو آغا یعنی شوی کلو قرآن مجید کی سپو الفاظ سی دی نو هغه داس خبر سرګندای چې حضرت آدم او حوا چې دو غلطی ته نشوی دا نو دا داسې غلطی نه و چې څنګه عام ګونګورو طرف نه دا غلطی کیږي بلکې شیطان چې دی نو هغه په صدقه او په فریب کې مبتلا کو او داسې خبرې ورته وکړي چې کومې ونې نه الله دې منی کړي او بس هغې ونې نه دی ورنژدو شو خوراکې ته نه وکړلو سوال پیدا کیږي چې کله شیطان ای سجدې انکار واجې نه دا مردود شو جنات نه راووتو نو د آدم او حوا چې دي نو دای به څنګه غلط کړو دا په جنات کې به څنګه نه نتو نو ای دې جواب دا ده چې شیطان ای آدم علیه صلات و السلام ای خطو کونی پورا جنات تا یا ای خطو کونی پورا پزڑکی یعنی دیر صورتو نرطلن شی چی پاغی طریقہ آدم علیہ السلام شوی شو دا هم ممکنه دا چی بغیر دی ملکوت نا ای آدم علیہ السلام پزڑکی وسوسه چولی دا هم ممکنه دا چی شیطان ای جناتو نده و اللہ تعالی جناتو تصداس تصرفات بندی قدرت پیر کرده ده چه اغا عام طور باندی انسان نشی کبه مختلف شکلون چی دی نو جنات و پیریان جیڑول شی کی دیشی اخپل
جناتو اقوات په ذریعہ باندې هغه چې دینو آدم علیہ الصلات والسلام او بی بی حوا ذہن چې دینو هغه متاثره کړی وي دا هم کیدل شي چې سبل څه په شکل کې هغه جنات ته داخل شوی وي او هم دغه واجه ده چې آدم علیہ الصلات والسلام ته هغې شکل دشمنی طرف ته اډو خیال لونړو چې کنې دا به شیطان وي قرآن مجید کې راسي چې وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین چې د شیطان چې دی دې ورته یعنې قسمونه وخوړو چې زه ګوره تاسې دواړو ته یعنې ډېر بهترین نصیحت کوم نو دې نه معلومیږي چې شیطان صرف په وسوسې او ذهني اثر سره کار نه و کړی بلکې هغې سره یې په ژبه باندې خبرې کړې دي او قسمونه یې ورته خوړلي دي او آدم علیه الصلات والسلام یې هغې نه متاثره شو نو ځکه الله فرمایي فازلهما الشیطان نو اخویول دواړو لره شیطان عنها د هغې ونې نه چې کومې ونې نه یې منې کړي وو بس هغې تشویش شو فاخرجهما نو اوستلې دوی دواړو لره مما د هغې ځای نه کانا فی چې کوم ځای کې وو هغه دواړه چې په کوم ځای کې وو نو هغې دواړه یا هغه ځای نه یې راوویستلو نو کوم ځای کې وو هغې په جونات کې اوسېدلو نو شیطان په دوکې او په فریب په ذریعه باندې آدم هوا چې دي نو هغې دغې نعمتونو نه راوویستلو چې په کومو نعمتونو کې ډېر په آرام سره ژوند تیرولو دا وستن اگر چې الله په حکم سره شوي خو مګر سبب چې دی نو هغې شیطانو دې واجې نه یو وستن نسبت چې دی نو هغه شیطان طرف ته وکړلو وَقُلْنَا اهْبِطُوا الله فرمائی اوئل مونگا او اهبطوا کش بعضكم لبعض عدو بعض استاسو بد بعض دا پارا دشمنان وی ولکم فی الارض یا استاسو دا پارا پس مکا کی مستقر زید او سیدلو دے ومتاع الاحین او فیدہ دا تر یا وخ پوری کش بس دیزن لوڑ شے لون دیز مکی تا توسی لوڑ شے او بس پاغزه کې وسه او پاغزه کې یعنی هغه مزي بو نه وی چې کومه مزي تاسو ته په جنات کې ملوي دلې نو دی واجنا زما کې ته چې کوشش نو هغه ځکه بو تاسو دښمنی وی و بل سره مې دې نو مطلب چې دنو دغه آدم علی صلوات و سلام او بیبي حوا هم کې دل شي لکه چې شیطان هغه وخت ته پورې اسمانونو بار نه راوستله نو هغه هم په دې خطاب کې شامل ده نو په دې کې دښمنه مطلب دا ده چې شیطان سره به تاسو دښمنه سلسله په دنیا کې به هم جاری وي اگر چې بعضو مفسرینو په قول باندې دې خبرې په وخت کې شیطان یې مخکې نه راوستلی و نو بیا به دې مطلب دا وي چې آدم او حوا علیهم الصلاة والسلام و هغې اولادو طرف ته به دا خطاب وي چې کنه تاسو چې لاندې کوشې نو پس مکه کې بوتوسی یو بل دشمنان مې لکه نن سبا چې کومې دشمنی کیږي نو په دې طریقه باندې دی جنات نه راووتو او الله ورته وفرمایلو ولکم فی الارض مستقر او ستاسو دپاره به په ځمکه کې مستقر ځای د اوسېدو وي و متاع الی حین او فایده تر یو وخت پورې یعنی آدم علیه الصلاة والسلام بی حوا ته دا حکم وکړو چې تاسې ځمکه باندې اوسیدن چې دي دا یې همیشه پوره نه دي څه وخت پوره به وي معین وخت پوره به وي هلته به تاسو ته دوام نه ملویږي نو دې واجه نه تاسو چې نو هغه به په ځمکه کې تر یو ټایم پورې وخت معین پورې تاسو په ځمکه کې به اوسئ کله چې هغه ټایم راشي هغې نه وروسته تاسو دنیا نه سئ نو معلومه شوه چې دنیا دا مزي یا چرچی یا دنیا تکلیفونه دا همیشه همیشه نه وي بلکې دا چې دي نو دا تر یو وخته پورې دي نو دې وجه نه انسان ته پکار دي چې دنیا په دې سیزونو عیش و عشرت او په دې مال دولت باندې تکبر او لویي او بیا په دې باندې یعنی دوام سوچ نه ده پکار چې کنه دا به همیشه همیشه دغه سیزونه چې دي نو دا به انسان سره وي لکه چې آدم علیه الصلاة والسلام ته یې وفرمایلو چې تاسو به یعنی یو وخت پورې اوسئ کله چې دی راووتو جنات نه دی راووتو آدم علیه الصلاة والسلام او بی بی حوا ته چې جنات نه راووتو نو تیر شوي آیتونو کې شیطانی وسوسه یا آدم علیه الصلاة والسلام لغزش او یا هغې په نتیجې کې جنات نه راوتنې او په ځمکه باندې راتلنې حکم ذکر شوی و اوس آدم علیه الصلاة والسلام داسې الفاظ چېرته اورېدلي وو
او نا دمر سخت زړه والا و آدم علیه السلام چې دو هر سه پزون باندې تیرولو نو ډیر خفا شو چې اوس به څه کیږي. اوس فورا موافع التجا چې دا نو هغه اوس کونه غوښتلې چې اوس زه موافی وغواړم. خو پیغمبرو معرفت یعنی و یاغی وجنا انتهایی هیبت وجنا اوس څه خبره په ژبه نه راتله چې په کومه طریقه باندې زه اوس موافی وغواړم. هسې نه چې داسې څه خبره رانه وشي چې نور الله رب العزت څه بېادبي رانه ونه شي. نو سوچ پریشانه خفاو چې اوس به څه کیږي، بالکل خاموش و. الله رب العزت ای زړونو نواقف ده، رحیم ده، کریم ده. کله چې دا حالات دی آدم علیه الصلات والسلام ولیدو چې دا ډېر خفا ده، نو الله رب العزت خپله یو څو کلمې چې دي نو هغه آدم علیه الصلات والسلام ته وښیلې. یعنی ای توبې غوښتنې طریقه چې دا نو هغه الله رب العزت آدم علیه الصلات والسلام ته وښیله چې په دې طریقه باندې به توبه وستې. مخکې به سوره اعراف کې روسی ربنا ظلمنا انفسنا، اے رب زمونگا ظلمنا ظلم کرے دے مونگا انفسنا پاک پلو نفسونو باندے، و ان لم تغفر لنا و کچرتا مغفرت انکو مونگ لرا و ترحمنا او رحم دے انکو پا مونگ باندے لنکونن من الخاسرین، نو خام خاشو بموند توانیانونا. اس بڑیر نقصان کی شو نو دا الفاظ الله رب العزت آدم علیه الصلات والسلام ته پخپله ورته وښیلو چې په دې طریقه باندې ته اوس څه وکړه، په دې طریقه باندې ته اوس توبه وغواړه. فتلقا آدم، پس زده کړې آدم علیه الصلات والسلام من ربه د رب خپلنا کلمات، یو څو کلمې، فتاب علیه، نو رحم را وګرځو علیه پاغ باندې. الله رب العزت یاغه اتوبه چې دا نو هغه قبول کړ. انه هو التواب الرحیم، یقینا الله تعالی ډیر توبه قبول اون کې رحیم مهربان ذات ته. ورا آدم علیه الصلات والسلام هغه لغزش او هغه شیطان فریب او په هغه خبرو کې چې راغله آدم علیه الصلات والسلام هغه هغه نه ورستو آدم علیه الصلات والسلام ته الله رب العزت خپله طریقه وشیه چې په دې طریقې سره ته یا الله رب العزت نه څه وکړه، معافي او عفو غواړه. قل نهبطوا منها جميعا، اوس په دې آیتونو کې الله رب العزت فرمایي چې قل نهبطوا، یعنی کوم شی تاسې منها جميعا، تاسې ټول ای دې ځای نه کوم شی، ای جنات نه کوم شی. نو ای جنات نه ځمکې ته ای رکوزیدنې حکم دینه مخکې آیات کې هم تیر شوی، خو په دې ځای کې بیا ذکر رالو. نو په دې کې حکمت دا ده چې په سرینی ځال باندې ځمکې ته ای رکوزیدنې حکم په طور د عتاب او په طور د یو قسم زورنې و. ای دې واجې نه ای هغې سره انسانانو عداوت او دشمني چې دا نو هغه هم ذکر شوي وه چې قل نهبطوا بعضکم لبعض عدو، کوش شه تازه تازه با پخپلو که دشمنان می نوی خبرداره پارا الله رب العزت ای زوره نی پارا ورطا دا حکم کرده و دیزه که پز مکه بانده بیا ورطا حکم که چیز مکه تا کوش شه. نو دیزه که یه خاص مقصد چه آغا ای خلافت الهیه تکمیل ای پارا ای عزاز سرا، یعنی دیر پا ایزاد سرا چه دینو از مکه بانده خلافت کون ای دی پارا ورطا بیا دوبارا چه دینو آغا حکم ورطا اوکو. قل نهبطوا اویل مونگا احبتو کش منها دا دی زین جمیعا تول، فا اما یاتی انکم پس کراچی تاسو تمینی زما دا طرف نا حدن سلار خودنا، فمن تبعانو چاچی تابداری اکڑا حدایا دا ہدایت زما. کش شیدی زینا توسی تبو، یعنی اس روسی اموی طرف نا حکمونا چاچی اموی حکمونو تابداری اکا. فلا خوف نبوي سير عليهم پدوي باندې ولا هم يحزنون نبدوي غم جن کیږي. اس خوف اس دور چې دانو هغه باندې بو نوي، اس غم بو پاغي کې نوي. خوف یلشي آینده رتلن کی تکلیف تا مصیبت
سروسینو هغه ته ویلی شي خوف و حزن هغه سیز ته ویلی شي چې چانه یعنی یو سیز یو هغه په چا باندې تیر شي غم نو هغه ته ویلی شي حزن نو الله فرمایي چې چا ایمو حکمونو تابعداري وکړه نو نه به په هغه باندې هیڅیره وي ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کیږي والذين كذبوا والذين كفروا وكذبوا اس دی آیات کی یہ آخرات عذاب ذکر کئی منکرین ہوتا دی اولاد آدم علیہ الصلات والسلام تا او دو مقابل دے فمن تبع چاچی تابیداری ہو کا نو اللہ فرمائی چاہ غیب باندے بو اس دور او اس یرہ نوی او پا دیزے کہ اس اللہ فرمائی چاہ چانا فرمانی ہو کا نو اغابو اے وور والا اسی دون کو والا سرمی والذين كفروا وكسان چې کفر کړي دي وکذبوا او دروجن کوي په جب سراب آیاتنا آیاتنا زمونگا اولئک اصحاب النار دغه کسان اصحاب النار دوزخ والا دي هم فيها خالدون دوی به په دې اور کې همیشه وي چا چې تکذیب وکړو الله فرمایي چا کفر وکړو و ایمو آیتونو تکذیبی وکو ایمو آیتونو چی دینو آغای درویغو گنو نو دقا خالق چی دینو دابوی ای وور والاو یعنی او دوزاخ کی بو او سینو پا دی آیت کی دا خبر ذکر کا چی اللہ تعالی چی کم حدایات و کم حکون رشدلی دی چاچی آغی تابداریو نکا نو آغی پورا بو همیشہ همیشہ جہنم وی نو دینا مطلب آغا خالق دی چی آغا یعنی اللہ ای حکمونو نا انکارو کی و آغا اے اللہ آیتونو نے انکارو کی نو دا خالق چی دی نو دا کفران دی و کفران پورا اللہ جہنم ذکر کو اللہ رب العزت تی مجھا توسی اے کفرنا اے شرکنا و اے نور رسوم و بدعاتنا و سوتی حاضر و آخر دعوانا عنو الحمدللہ رب العالمین امین الحمدللہ رب العالمین و لاقبت للمتقین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب السماوات والأرض يا رب المشارق والمغارب يا الله من الصغير وكبير وغنهنا موفكي یا اللہ عفو در گزر سہولت حسن تے معاملہ رسراو کی اللہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نو ولے تروسا پورے سومن مسلمانوں نو فچوی دی اللہ تے ٹھولو مغفرت کی یا اللہ ٹھولو مسلمانوں نو گناہوں معاف کی یا اللہ پدی حاضر مجلس کی کم خالق نوستی دے خپل خپلون عزیز و اقرب و رشتہ داران و والدین کے سب وفچوی دی اللہ اللہ تے اگے مغفرت کی اللہ نو جی والدین نو مغفرت کی اللہ تے او بش خ صغیر و کبیر گناہوں نو معاف کی اللہ تو سرے رحم معاملہ کی یا اللہ مجھ چکم جندی یا اللہ دین اسلام بانی تلانی توفیق رہتا رہو کی اللہ ہر قسم آفتون نمو سواتی یا اللہ ہر قسم مصیبتون نمو سواتی یا اللہ مجھ تینی کے توفیق رہو کی یا اللہ دین ایک عمال کونو توفیق رہتا نصیب کی اللہ گناہون نم محفوظ ہو سواتی اللہ کم خالق چی بیماران دی یا اللہ کم زکی دی اسپتالونو کی دی کرونو کی دی اللہ دی حضر مجلس کی سوک بیماران دی دی اخپل اخپلوانو کی عزیز و اقرباو کی سوک بیماران دی یا اللہ تو ٹھولو تا صحت کامل عاجلہ مستعمر دائمہ اور تنصیب کی اللہ انہی کامل پورا ہوتا صحت ویر کی اللہ کو مخالق رزگور نشتہ ازاد پر رزگور ویر کی یا اللہ چاچی رزگور دے یا اللہ تور تا پکی برکتوں نہ ہوچے یا اللہ چا اولاد نشتہ یا اللہ تور تا نیک و صالح اولاد ویر کی اللہ چا اولاد دے یا اللہ تی پینز وقت منز بندر روڑے اللہ چا اولاد دے یا اللہ تی پنی کلیر بندر روڑے اللہ چا اولاد دے یا اللہ غلط محول نہ غلطی سوسیٹے غلطی نشتے پوستی نہیں وسوتے یا اللہ قیامت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت منصیب و غرضے اللہ قیامت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رسول نحوت پسر رت نصیب کی اللہ قیامت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈے لوند زیارت نصیب کی اللہ یا اللہ اکابر دے عذابوں نہ موسوتی اللہ اکابر سختے نہ موسوتی یا اللہ جنت الفردوس کی اونچت مقام رت نصیب کی یا اللہ یا اللہ یا اللہ جنت الفردوس کی اونچت مقام رت نصیب کی یا اللہ دنیا پا کم گوٹ کی چیتا مسلمانوں پا تکلیف کی دی یا اللہ یا آغی مسلمانوں مدادو کی یا اللہ مظلومانو مسلمانوں مدادو کی یا اللہ ظالمانو ظلم نورتا نجات ویر کی یا اللہ حرمین و شریفین یا اللہ تا حفاظاتو کی یا اللہ سوک چی حرمین و شریفین تا یا اللہ پا کجاسترگا باندی گوری اللہ تی تباہ و برباد کی اللہ تی تباہ و برباد کی یا اللہ تا پخپلا دے اخپل کور حفاظات پخپلا ہو کی اللہ مشک دمرا قوات دمرا ایمان دمرا جذبہ رکھے پیدا کی اللہ
الله الله چې موږ یې دې حفاظت پوره یا الله اسباب وګرځو په دې دنیا باندې الله حرمین او شریفین او حفاظت وکړي الله دنیا په کوم ګوډ کې چې ته مسلمانانو په تکلیف کې دی الله ته ټول مدد وکړي الله موږ ګناهونه معاف کړي الله موږ ګناهګار ډېر یا الله ګناهونه باندې معفو کلم راو کوش دی یا الله موږ جمعتون مدرسې آباد کړي الله جمعتون مدرسو حفاظت مو کړي یا الله موږ خطا کار یو ګناهګار یا الله ډېر ګناهګار یو خو ته رحمت ډېر زیات دی الله موږ ګناهونه رحمت په اوبو باندې وینځي الله موږ تو طرف ته رجوع کوو یا الله تعالی توبه توفیق نصیب کی اللہ رشتنی توبه توفیق رت نصیب کی اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کومی خیر دا وگانی غشتی دی اللہ مش پا حق کی قبول و منظوری و گرزے ای کوم شرور نی چی پناہ غشتی دی اللہ حقی شرور نی مش پا امن پا امان کی وسطی یا اللہ مش تنیک وشے یا اللہ قرآن سلام امین پیدا کی اللہ قرآن سلام تعلق پیدا کی اللہ قرآن سلام جوڑ پیدا کی اللہ تر مرگ پوری دین کار رنا والی اللہ کوم خلق چی دل تر غلی دی خاص تو کلام اولیدنی تا بہترین کلام اولیدنی تر غلی دی اللہ دی پرفتن دور کی اللہ پرفتن معاشری کی اللہ یا الله تو توفیق بیر کړه د کلام اوریدنی الله ته دې قدمونه په نیکیو باندې بدل کړي الله یا الله کوم خلق چې دلته دې حاضر مجلس کې موجود دی الله یا الله چې په زړونو کې سنیک خواهشات وي نیک حاجات وي الله ته په خپل مدد باندې الله دې ضرورتونه پورا کړي الله یا چې په کورونو کې غم دی الله مصیبت ته جنگ جګړې شر فساد دی الله هغه کورونو کې خوشي راولي الله امن راحت او سکون په هغه کورونو کې راولي الله یا الله یا الله تی مجھے ٹھولو حامی و ناصر و گرزے اللہ مجھے فتنہ و شرور و نوس ہوتی اللہ تو مجھے اللہ شرم و پردہ موس ہوتی دنیا کی مو اللہ تمارس وکے اللہ آخرات کی مو اکیمات پریز اللہ سخت ریز دا سخت سفر رتا پروتے اللہ پاگی کی مو مارس وکے اللہ مجھے شرم و پردہ موس ہوتی یا اللہ تی مجھ نروزیشی اللہ تی مجھ نروزیشی یا اللہ تی مجھے مدد ہو کی اللہ مجھے آخر خاتمہ پی ایمان کی اللہ آخر خاتمہ پی اسلام کی اللہم اختم لنا بحسن الخاتمہ ولا تختم علینا بسوء الخاتمہ یا اللہ ازن کدن پا وقت یا اللہ مجھ پجب کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری وگرزے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلى آلہ واصحابہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم